اذ قال له ربه کله چې ویلیو دی حضرت ابراهیم علیہ السلام طرف د اسلم تابعدار شاه. قال ویلیو حضرت ابراهیم علیہ السلام اسلمت لرب العالمین، ز تابع ما د پاره د پالون کی د مخلوقاتو. اسلمت ځان می تابع کړي، تابع تابعدارم لرب العالمین د پاره د پالون کی د مخلوقاتو. ووصوا بها وصیت کړو په دې دین سره ابراهیم علیہ السلام بنیه خپل زامنو ته. و یعقوب علیہ السلام د دې دین وصیت کړو. دې دواړو سو ویلیو یا بنی یا ای بچو زما ان الله اصطفى لكم الدین، بیشک الله غوړه کړی د تاسو د پاره دین اسلام. فلا تموتن نخام ممری تاسو الا وانتم مسلمون، مگر چې ای تاسو مسلمانان الله تتابدار. ام کنتم شهداء، ام منقطع په معنا د بلو، بلکې وای تاسو حاضر نو معنی دا ام کنتم شهداء ما کنتم حاضرین، آیا وای تاسو حاضر او موجود یعنی حاضر نه وای. اذا حضر یعقوب الموت، کله چې را حاضر شو یعقوب علیہ السلام تمرګ. اذ قال لبنیه، کله چې ویلو خپل بچو ته ما تعبدون من بعدی، د چا عبادت او بندگی وکوي من بعدی زمان وفات نه رستو. قالوا ویلو دوی نعبد الہک، عبادت او بندگی وکو استاد معبود، و الہ آبائک او د معبود د پلار نکستا چې حضرت ابراهیم علیہ السلام او حضرت اسماعیل علیہ السلام او حضرت اسحاق علیہ السلام الہ واحد معبود یو. ونحن له مسلمون، او مونږ دی الله لتابدار یو. تلک امه دایا ودل وقد خلق چې مخکې تیر شوی دا. لحاد دی دلی د پاره ما بدل دا غامل بی کسبت چې دی کړي وا. ولکم تاسو د پاره ما کسبتم بدل دا سبي چې تاسو کوي. ولا تسالون تاسو نو تاسو نکړي شي عما كانوا يعملون دا غصبار کی چود عمل کون کی. وقالوا وایدی کونو شیهودا یهودیان او نسوارا یا نسوارا تهتدون العرب مومی. یهود وی یهود شین العرب مومی او نسوارا وی نسوارا شین العرب مومی. قل ورتوا بل ملت ابراهیم، بلکې مونږ رواني ګو د دین د ابراهیم علیہ السلام پس حنیفا چې هغه اعلان کوونکې د ټولو غلط دینونو حق دین ته. وما كان من المشرکین، او نو حضرت ابراهیم علیہ السلام نه مشرکانو نه.